ستافنوم سرا سهار کرم ستافنوم سرا ما شام کرم تور اسباد جواندون پار ستافنوم سرا انجام کرم جوان لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوې. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوې. درنو اوریدونکو، په تیرو خپرونو کې تاسو واوریدل چې د یو مسلمان لسمه ځانګړتیا دا ده چې د هغه زړه به د نفاق نه پاک وي، او هغه د نفاق علامې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل مبارک حدیث کې موږ ته بیان کړی وي هغه هم تاسو واورېدلې، چې د منافق لومړنۍ نښه او لومړنۍ صفت دا دی چې هغه کله خبرې کوي نو دروغ وایي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک دور کې او ده هغه نو وروسته د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم په دور کې به چې کله پاچا او حاکم کار پیل کړ نو هغه حاکم او پاچا به خپل رعیت ته پند ورکوه چې صدق امانت دی، دروغ خیانت دی، او دروغ د فجور سره په دوزخ کې دی. خو په تاسف سره باید ووایم نن موږ او تاسې داسې حاکمان وینو، داسې مشران وینو چې خپل ملت ته بنګلې په هوا کې جوړوي او د خیال په نړۍ کې قوي کوي. یعنې د دوی خبرې سراسر دروغ او سراسر کذب دي، رښتیا او صدق په دیو کې د سره موجود نه دي. همدغه نننی حاکمان او نننی مشران د انسان د آزادی شعار ورکوي، خو په واقع کې دوی دروغ وایي. د حاکم او ملت ترمنز اعتماد لمنز نتللی، سیاست د حاکمانو هسې دروغ دی او د پلانونو پروګرامونو یې هسې تبلیغات دي. دا پلان لرو، دا پروګرام لرو، خو سراسر دروغ. په دوی کې رښتیا نشته، په دوی کې صدق نشته. د همدغو ظالمانو له وجې نه موږ په همداسې بدبختی او مصایبو کې گرفتار یو. نو تاسو وایي چې څوک دروغ وایي هغه څه دی؟ محمد رسول الله وایي چې هغه منافق دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه زمانه کې او د هغه نه وروسته د صحابه و او تابعینو په دور کې به یو له بل نه خبره لا نقلوله، بل به ورته ویل که داسې ویلي وي رښتیا یې ویلي. خو نن ورځ چې هر شی په ورځپاڼو کې لیکل کیږي یا یې میډیا زموږ تر غوږونو رارسوي، ټول اوریدونکي او ټول لوستونکي وایي چې د همدوی خبره رښتیا ده او د هغو خبره قبلوي. زموږ د عزت او مجد په هغه دور کې به حاکم یو عادي شخص در رعیت او ملت نه و. څه خاص حقوق او وجایب به درلودل، له نورو خلکو څخه به یې څه خاص امتیاز نه درلود، او د ټولو نه غوره بیلګه به ورته محمد رسول الله وه چې مسلمانانو نه یې غوښتنه کوله. رسول الله به ویل، د بخاری حدیث دی، لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، انما انا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، زما په صفت بیانولو کې افراط او زیاتی مکوئ،
لکه څنګه چې عیسویانو د عیسی ابن مریم په اړه وکړه، یقینا زه د الله رب العزت بنده یم، نو ماته د الله بنده او رسول وایي. خو نن د حاکمانو په توصیف او د حاکمانو په صفتونو کې قصیدې لوستل کیږي، اشعار لوستل کیږي، رسنۍ ټولې د دوی په توصیف کې بوختې دي، ملتونه په زور او جبر سره سرکونو ته راویستل کیږي تر څو د حاکمانو په مدح کې او د حاکمانو په صفت کې شعارونه ورکړي او ووایي چې دوی د تیارې شپې سپوږمیګانې دي. زموږ د عزت په دور کې، یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو او تابعینو په دور کې، د خلکو ترمنځ د معاملاتو په اړه شعار د رسول الله دا فرمان و، د بخاری او د مسلم حدیث دی: البایعان بالخیار ما لم يتفرقا فان صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وان كذبا وكتما محقت برکت بيعهما. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای: اخیستون کای او خرسون کای دواړه د معاملې په قبلولو یا رد کولو کې اختیارمند دي، تر څو چې یو لبل نه بیل شوی نیوی که صداقت وکه او د مال څرنګوالی بیان که، په بیع کې به برکت ورته واچول شي، او که د مال عیب پټ که، دروغ اویل، د بیع او د خرسولو برکت به ختم شي. خو نن نه یوازې دا چې د ملی او بین المللي تجارت په قاموس کې ټګي، دوکې او دروغو ځای نیولی، بلکې د خلکو په خواړو تجارت کیږي او فاسد او د ملاوټ والا او ګډوډ خواړه ورته وړاندې کیږي، چې له امله یې ډېر وګړي مري تر څو د تجارانو خیټې او جیبونه ډک شي. د وړو په بوجۍ به یې لیکلي چې 50 کیلو، خو کله چې هغه بوجۍ ته وزن کې او ویتلې، هغه به یا 9.5 کیلویی یا به 8.5 کیلویی. د بورې او د چینی په بوجۍ به یې لیکلي وي چې 50 کیلو، خو کله چې هغه ته وزن کړي او تلې به یو او دوه کیلو به پکې کم وي، همدارنګه د غوړیو او د تیلو ملاوټ خو یې لا پرېږده چې ښه او خراب اوړه سره ګډ کړي او مظلوم ملت ته وړاندې کړي، ښې او خرابې وریجې سره ګډې کړي، مظلوم ملت ته وړاندې کړي، تر څو د دې ظالمو تاجرانو خیټې او جیبونه ډک شي. د آخرت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې درېږئ، د دې دروغو او د دې دوکو په اړه به الله رب العزت ستاسو نه پوښتنه کوي، هلته به رب العزت ته تاسو څه ځواب وایئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه زمانه کې به ټولو خلکو سره برابر ژوند کولو، په خپل منځ کې به سره خوشحاله ول، خندا به کوله، خوش طبعی به کوله، خو د حق نه پته به هغوی بل څه نه ویل. خو نن په زرهاوو ورځپاڼې او تلویزیوني شبکې دي چې لګښت میلیونونو ډالرو ته رسیږي، خو خپرونې له دروغو، فریبکاری او د خلکو اخلاقي انحطاط نه پرته په بل څه نه دي ولاړې. په نتیجه کې ټول نسل بې خاصیته او دروغجن وروزل شو او پرته د اخلاقي فساد نه په بل څه نه پوهیږي. حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ترمذی حدیث دی: ویل للذی یحدث فیکذب لیضحك به القوم ویل له ثم ویل له. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، هلاکت دی د هغه کس لپاره چې دروغ خبره کوي تر څو خلک پرې وخندوي، هلاکت دی ورته، هلاکت دی ورته. زما مشره، زما مورې، نن ورځ چې ستا په کور کې تلویزیون ایښی او دا فاسدې خپرونې د دې تلویزیونونو نه خپریږي، یا تا په خپله ریموټ په لاس کې اخیستی، یا د ځوان زوی په لاس کې اخیستی، یا د پیغلې لور په لاس کې اخیستی، آیا تا احساس د مسؤلیت کړی چې زما د دې زوی عقیده او اخلاق به څه کیږي، زما د دې لور عقیده او اخلاق به څه کیږي، او دا فاسدې خپرونې به د دوی په اخلاقو باندې کومه بده اغیزه پرېږدي؟
یا هغه د دروغو مجلسونه چې تاسو جوړ کړي چې ټول پکې دروغ وایئ، یا د دروغو خپرونې نشریږي چې خلک وخندوئ. محمد رسول الله ویلی دی چې ویل له ثم ویل له، دوی خلکو لپاره هلاکت دی، هلاکت دی. د چا په حق کې چې رسول الله وایي چې هغه ته هلاکت دی، نو هغه به د دنیا ژوند څه وي او د آخرت ژوند به څه وي. همدارنګه د محمد رسول الله په مبارکه زمانه کې او د هغه نه وروسته د صحابه و کرامو تابعینو او تبع تابعینو په دور کې به ټول خلک کوچني او غټ د قانون په وړاندې برابر درېدل، ټولو به رښتیا ویل. مدعی او مدعی علیه به د عدل په لټه کې ول، ځکه په دنیا کې که رسوا شي څه خبره نه ده تر څو په آخرت کې رسوا نه شي. خو نن د محاکمو او د سارنوالیو شعار داسې شاهد دی څه هیڅ شی نه لیدلی، او کله کم یونه قسم وغوښتل شي په خوشحالی سره وای دا دی کامیابی راغله اوس زه قسم خورم. په هغه وخت کې به ټول خلک د قانون په وړاندې برابر درېدل، اما د دیو د لاس جوړ شوی قانون نن په غریب بیوسه او بیواسطی باندې تطبیقیږي. زورواکی ظالم په قانون باندې برلاسی دی. زمونږ د عزت په دور کې به مسلمانانو رښتیا ویل او د رښتیا په لټه کې به ول، تر دې چې د الله رب العزت په وړاندې به صدیق ولیکل شو. خو ولې نن ډیر د تاسف ځای دی چې مسلمانان دروغ وایي او د دروغو په لټه کې دي تر څو د الله رب العزت په وړاندې دروغجل ولیکل شي. نه، د رښتیا په لټه کې اوسه تر څو ته د الله رب العزت په وړاندې باندې رښتینی او صدیق ولیکل شي. دا و زمنګ او د هغوی ترمنځ فرق. کچیرې نوای پاک او غوره نسل راځي او غواړي چې اسلامي امت خپل صحیح منهج او سمې لارې ته راوګرځوي، باید د سلفو په منهج او تګلاره باندې عمل وکړي او قدم په قدم په قول او عمل کې د هغوی پیروي وکړي. او که د سلفو تابعداري نه اوسیږي، دا خپل هم ناکامه دی، او بل څوک به څنګه د ناکامي او د جهالت نه راوباسي. نو دعوتګره وروره، مبلغ وروره، خطیب وروره، امام وروره، آیا پوه شوې چې ولې دروغ د نفاق د دروازو څخه یوه دروازه وګڼل شوه؟ او زده دې کړل چې څنګه باید د رښتیا په لټه کې اوسې تر څو یې اغیزې ستا په مخ او آواز کې څرګندې شي، او د خپل غوره رهبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په څیر شي کله چې د عربو قبایل راوبلل. زنی ناپوه خلکو قبایلو ته وویل د دې خبره مه منئ، دا دروغجن دی. خو زنی پوه او هوښیارو خلکو وویل قسم په الله د ده مخ د دروغجنو د مخ په څیر نه دی، د ده آواز د دروغجنو د آواز په څیر نه دی. غواړو چې تا ته باید عام او خاص ټول په ګوته اشاره وکړي او ووایي ریښتونی سړی راغی، ریښتونی سړی ولاړ. یوازې په همدې طریقې سره کولی شي چې خلک په واقعي توګه د الله لور ته راوبلي، اغیزمند او ودانونکی دعوت ولري، نه داسې دعوت چې یوازې له خبرو جوړ وي او هیڅ اغیز نه پرېږدي. نو الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي، الله دې موږ رښتینی وګرځي، الله دې موږ د دروغو او د کذب نه په خپل حفظ و امان کې وساتي. نور به واورو درنو اورېدونکو، خود یوې دمې نه ستا په نوم سره سهار کړم، ستا په نوم سره ماښام کړم، توره شپه د ژوندون پاره ستا په نوم سره انجام کړم، توره شپه د ژوندون پاره ستا په نوم سره انجام کړم، ستا په نوم سره سهار کړم، ستا په نوم سره ماښام کړم، توره شپه د ژوندون پاره ستا په نوم سره انجام کړم، توره شپه د ژوندون پاره ستا په نوم سره انجام کړم. زړه مې ستا په نوم ژوندی دی، ستا
پنوم سرا سا درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چکله مونږ ته د منافق صفات او علامی بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د منافق دویمه نخه او دویمه علامه دادا چکله هغه وعده وکړي نو بیا په خپل وعده باندې وفا نه کوي. دا یو بل آفت دی د ټولنیزو او اخلاقی خطرناکو آفاتو څخه چې خلک پکې اخته کیږي. کله چې د مسلمان شخصیت متزلزل کیږي او ژبه یې په عقل مخکې کیږي او د خبرو کولو شوق یې ډیریږي، پرته له حساب او سنجیدګۍ نه خلکو ته وعدې ورکوي، خو کله چې د پوره کولو وخت را رسیږي د وفا کولو توان په ځان کې نه ویني. دا اخلاقی آفت د فرد او ټولنې په وړاندې ډیرې سختې او خطرناکې نتیجې لري. مثال په ډول ځان په داسې حال کې تصور کړه چې یو کس سره دې وعده کړې، وخت مو سره ټاکلی، اوس ورته منتظر یې، څومره وخت په دې انتظار سره ضایع کیږي، څومره مصالح دي چې د دې وعدې خلافي له عمله ضایع کیږي. حال دا چې نن د دروغو وعدې د افرادو د ټولنو حاکمانو او محکومینو نښې او صفات ګرځېدلي، د پلانونو او پروګرامونو یوه برخه همدا وي چې خلکو ته څنګه دوکه ورکړي او خلک څنګه وغولوي. د اسلام مقدس دین دغه ناوړه او خطرناک ناروغي د نفاق یوه نښه ګرځولې او درملنه کړې. الله رب العزت په سورت مائده کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود، ای مؤمنانو په خپلو تړونونو او وعدو باندې وفا وکړئ. الله رب العزت په سورت مریم کې 45 آیت کې د خپل پیغمبر حضرت اسماعیل علیه الصلاة والسلام په مدح او صفت کې فرمایي: انه کان صادق الوعد، بشک حضرت اسماعیل علیه الصلاة والسلام په وعده کې رښتونی و. او صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم چې د نبوت په مدرسه کې روزل شوي ول، په دې ډګر کې ډېرې جالبې قصې په میراث پریښي دي. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما وفات او مرگ چې کله رانږدې شو، نو حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما وفرمایل: زما د لور د مرکې لپاره د قریشو یو کس راغلی و او ما د وعدې په څیر خبره ورسره کړې وه، نو په الله قسم نه غواړم چې د نفاق د نښې سره د الله سره مخامخ شم. تاسې ګواه اوسئ چې ما خپله لور هغه ته ورکړه. وګورئ د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما مبارک ژوند. دا اوس چې ته زما خبرې اورې، څومره وعدې به دې کړي چې تر اوسه دې لا په هغو باندې وفا نه ده کړې. ستا د دې وعدو په اړه به آیا الله رب العزت تا نه په آخرت کې پوښتنه نه کوي؟ د الله رب العزت په حضور کې به نه درېږي؟ داسې انسان نشته چې هغه دې په وعده پوره کولو کې کله ناکله د خنډونو سره مخامخ نشي. خدا خندونه او عذرونه باید حقیقی وي او د وعدې د اهمیت او د وعدې خلافی له سختیا سره مناسب وي. څوک چې له چا سره وعده خلافی کوي، که چیرې معقول عذر وړاندې کړي، کیدای شي مقابل اړخ یې درک کړي او ناراضه نه شي، او که چیرې معقول عذر وړاندې نه کړي او یا بیخي عذر ونه لري، نو بیا به حتما منفي آثار پرېږدي. نن چې د اړیکو وسایل هر څوک په واک کې لري، کولی شي د ټیلیفون له لارې خپل عذر وړاندې کړي او د لزوم په صورت کې د وعدې نیټې ته تغییر ورکړي. په دې سره د وعده خلافي ډېر عذرونه له منځه تللي. نو درنو اوریدونکو، په وعده وفا کول د اسلامي تمدن د نښانو څخه یوه نښه ده. باید مسلمان فرد او ټولنه ټول پرې منګولې ټینګې کړي. هغه مسلمان چې لا تر اوسه په سخت تخلف او شاته پاتې حالت کې ژوند کوي، کله چې دوی په غربي هیوادونو کې په وعدو د غربیانو ټینګار او دقت ویني او یا یې له چا نه اوري، ډېر په تعجب کې پاتې کیږي. ولې دا یې هېر کړي چې دوی هم باید په وعده باندې وفا کول خپل شعار وګرځوي؟ حال دا چې په وعده د وفا کولو تصور د غربیانو او مسلمانانو ترمنځ ډیر توپیر لري.
غربیان او کفار په وعده وفا کول یو مادی مصلحت ګڼي او د مادی ګټو د لاسته راوړلو لپاره یې په لټه کې دي، حال دا چې د اسلام له نظره په وعده وفا کول له دینی او عبادتي امورو څخه ګڼل کېږي. نو اوس که یو ټولګی غواړي چې مسلمانان د اسلام په درست مسیر روان کړي او د شاته پاتې ټولنې نښې له اسلامي ټولنې څخه ورکې کړي، لومړنی کار چې باید سرته ورسوي دا دی چې د وخت ارزښت باید درکړي، وعدو او تړونونو ته باید پام ولري، په خپلو وعدو او په خپلو تړونونو باندې باید وفا وکړي. څوک له تا سره وعده لري خو د وعدې خلاف څو ساعته وروسته راځي او په عذر کې وایي فلانکی کس په تصادفي ډول کور ته راغی نو ځکه ناوخته شوه، سبحان الله، څنګه دا قبلوي چې بې نظمي دې پر منظم ژوند غالبه شي؟ فلانی کس چې بې وعدې کور ته درغلی د هغه باید عزت وشي، او وعده دومره مهمه نه ده؟ چا سره چې وعده کړې هغه پرېږدي؟ یا دا وایي چې خیر رانه هیره شوه، تا سره مې وعده کړې وه خو رانه هیره شوه؟ هیڅکله درنه هیره شوې نه ده، بلکه خبرې ته دې اهمیت نه دی ورکړی. کله چې سړی د وعدې ارزښت وپیژني او دا احساس کړي چې په وعده وفا کول یو دینی او تمدنی ارزښت دی، د امت ترقی او پرمختګ ورسره تړلی، بیا ناممکنه ده چې وعده ترې ایره شي. آیا کومه ورځ دې د کار یا ډوډۍ وخت هیر کړی؟ یا وایې چې د اتو او لسو بجو تر منځ څه فرق دی؟ یو ساعت دې وروسته وي؟ هیڅکله نه. موږ وایو همدا تفاوت دی د تمدن او شاته پاتې والي تر منځ، د ویښتابه او ناویښتابه تر منځ، د منظمتوب او ګډوډي تر منځ. نو دعوتګره وروره، آیا غواړې چې په وعده کې ریښتونی او وفادار اوسې، کار وکړې، پکې پرمختګ وکړې؟ آیا غواړې چې یو غړی د هغه ټولګي شي چې ټول دینی ارزښتونه یې له پښو لاندې کړي او لګیا دي له منځه وړي؟ نه، هیڅکله. راځئ چې صدق او رښتینولي خپله پیشه وګرځوو، هغه وعدې او هغه تړونونه مو چې له الله سره او د خپل ملت سره کړي او خپلو ورونو سره مو کړي، په هغو وفا وکړو تر څو الله رب العزت موږ د نفاق د علامې او د صفاتو څخه وژغوري. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنو حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.